السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو په نننۍ ویډیو کې به مونږ په داسې یو اپلیکیشن باندې خبرې کوو چې په هغه اپلیکیشن کې مونږه په کنټینټ کریټ کولو، په انویټیشن باندې او په لایکس اغستو باندې پیسې ګټلی شو. دا یو داسې اپلیکیشن دی چې که چېرې په دې کې مونږ کنټینټ کریټ کوو. کنټینټ کریټ کول مطلب دا چې په دې کې به مونږ شارټ ویډیوز اپلوډ کوو او ویډیوز چې کوم دي هغه ډایرکټ پاریو ته ځي. په دې سره هم مونږ پیسې ګټلی شو. د دې سره سره که د چا په ویډیوز باندې د ټولو نه زیات لایکس راغله، تقریبا په 15 لایکس باندې مینیمم $1 میلاویږي. د دې سره سره چې که تاسو چېرې 15 انوایټس وکړئ، په انوایټ باندې هم تاسو ته $1 میلاویږي. په دې کې بله د مزې خبره دا ده چې که چېرې د کنټینټ یا لایکس او یا تاسو انوایټس چې کوم ریکوایرمنټس دی دا پوره کړو، نو د هغه نه بعد ستا اکاونټ چې کوم دی نو دا مونټایز کیدی هم شي. د مونټایزیشن نه بعد ته اسانه سره په دې کې د 10 نه تر $20 پورې روزانه ګټلی شي. دا اپلیکیشن دی. اوس به دا اپلیکیشن مونږ انسټایلو څنګه، د دې لینک به مونږ ته چېرته میلاویږي او په دې کې به مونږ خپله آی ډي څنګه جوړو او مخې ته به پراپرلی د ثبوت سره په دې ویډیو کې مونږ کار کوو. نو دوستانو د دې اپلیکیشن نوم دی ویب فول. په دې اپلیکیشن باندې مونږ کلیک کوو. د اپلیکیشن د کلیک کېدو نه بعد به په دې باندې مونږ اکاونټ څنګه رجسټر کوو او د دې سره سره به دا مونږ د کوم ځای نه انسټایل کوو. د دې لینک به په ډسکرپشن کې موجود وي، د هغه ځای نه دا تاسو را ډاونلوډ کولی شئ. د دې نه بعد چې کله هم مونږ دا کلیک کوو نو جوین ویب فول به ووو. د هغه نه بعد چې تاسو چا هم انوایټ کړي د هغه نوم به تاسو ته راشي، خو تاسو به په جوین ویب فول باندې کلیک کوئ او د دې نه بعد به تاسو د ټولو نه مخکې خپل ډیټ اف برث پیکس کوئ. که هغه هر څنګه وي خو ډیټ اف برث به تاسو پیکس کوئ او د هغه نه بعد به تاسو په کنټینیو باندې کلیک کوئ. کله چې تاسو خپل ډیټ اف برث سلیکټ کو د هغه نه بعد به تاسو په کنټینیو باندې کلیک کوئ او د لږ شان لوډینګ نه پس به بیا موږ ته دا انټرفیس شو کی. په دې انټرفیس کې به بیا موږ خپل د جیمیل آی ډي سلیکټ کو، په کوم باندې چې دا موږ جوړول غواړو په هغه باندې به کلیک کو او د لږ شان لوډینګ نه پس به زمونږ چې کوم آی ډي ده هغه به جوړه شي. د لږ شان لوډینګ نه بعد به زمونږ چې کوم اکاونټ دی هغه به کریټ شي. په دې کې به اولنی چې زمونږ کوم نیم دی اپیشل چې کوم به په ډسپلی باندې شو کیږي هغه به ورکو. کوم چې اپیشلی زمونږ نوم دی یا هر قسمه نوم مونږ ورکو. لاندې چې کوم یوزر نیم دی نو په دې ځای کې به مونږ پراپرلی یو نوم ورکو چې هغه مونږ بیا منشن کوو. یعنی چې کوم پراپر زمونږ خپل نوم دی، خلک یې پیژني، جان پہچاني، نو هغه نوم به مونږ ورکو چې پراپرلی په دې کې مونږ منشن کولی شو. په ډن به کلیک کوو. د لږ شان لوډینګ نه پس به مونږ ته دا انټرفیس شو شي. په دې کې به مونږ سلیکټ یور انټرست چې تاسو په کومه کټګورۍ کې انټرست یې نو په دې کې به زه خپل د انټرست چې کومې کټګوریانې دي هغه سلیکټ کوم. مینیمم دلته تاسو 4 یا 15 کټګوریانې سلیکټ کولی شئ، ځکه چې په هغه کټګوریانو کې به دننه تاسو بیا خپل کنټینټ چې کوم دی هغه شیر کولی شئ. نو چې تاسو په دې کټګوریانو کې په کومه کټګورۍ کې کار کول غواړئ نو هغه کټګوري د ځان سره سلیکټ کولی شئ. د خپل چوایس مطابق دلته ما کټګوري سلیکټ کړو او د هغه نه بعد مې کلیک کو. د کلیک نه بعد تاسو ګورئ چې په دې کې به مزید زه کنټینټ څنګه کریټ کوم. د کټګوري سلیکشن نه بعد به تاسو په کنټینیوز باندې کلیک کوئ او د هغه نه بعد به د لږ شان لوډینګ نه پس تاسو ته دا انټرفیس شو کی. اوس د ټولو نه لازمي خبره دا چې په دې ځای کې به کریټ یور فرست پوسټ، یعنی که دا لاندې مونږ وګورو دا کوم انټرفیس چې په دې کې سوپر لایک آیسلینډ دی، ټرینډینګ دی، انټرټینمنټ دی او اسلامیک دی، یونایټډ کینګډم دی. دا به مونږ سلیکټ کوو او په دې کې به دننه مونږ د دې ریلیټډ چې کومه زمونږ کنټینټ دی نو هغه به مونږ په دې کې پوسټ کوو. نو فار ایگزامپل ستاسو دپاره ما دلته دې ځای کې اسلامیک چې کومه کټګوري ده هغه چوز کړه او په دې کې به دننه زه یو ویډیو چې کوم ده د ډیمو دپاره اپلوډ کوم چې تاسو پوه شئ چې ویډیو په دې کې څنګه اپلوډ کیږي. فار ایگزامپل په دې ځای کې که چېرې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ او په ویډیو کې تاسو ایرر راځي نو د دې دپاره تاسو هر قسمه وی پی این استعمال هم کولی شئ. بعضې نیم ټایم کې په ویډیو اپلوډینګ کې دلته ایرر راځي او د ټولو نه فاست اپال به تاسو په دې ځای کې کټګوري سلیکټ کوئ او د هغه نه بعد به تاسو د هغې کټګورۍ مطابق چې کومې ویډیوز دي هغه به اپلوډ کوئ. ولې چې دا ډیر امپورټنټ دی. که چېرې تاسو غواړئ چې خپل کنټینټ مونټایز کړئ نو دا ډیر زیات لازمي دی. د کریټ یور فرست پوسټ چوز کېدو نه بعد به تاسو ته دا قسمه انټرفیس شو کی. تاسو به هر قسمه سیز الاو کوئ، د هغه نه بعد به تاسو خپلې ګیلرۍ ته لاړ شئ او په ګیلرۍ کې به هر قسم هغه کنټینټ تاسو اپلوډ کړئ کوم چې تاسو د دې دپاره تیار کړی دی. کوشش به کوئ چې تاسو ښه کنټینټ کریټ کړئ. د هغه نه بعد به تاسو دې ځای کې خپل کنټینټ چې کوم دی هغه کریټ کړئ. وبه ګورئ دې ځای کې تاسو ایډیټینګ هم کولی شئ. د ډیمو دپاره ما دا یو ویډیو ستاسو دپاره اپلوډ کړه چې تاسو په دې طریقه باندې خپل ویډیوګانې اپلوډ کړئ.
په دې ایرو باندې به کلیک وکړئ تاسو ویډیو به اپلوډ کیږي اپلوډ کېدو کې به لږ ټایم اخلي د هغه نه بعد تاسو کتای شئ چې زمونږ په ویډیو کې به مونږ خپل ډسکرپشن او ټایټل څنګه اډ کوو. نو اوس دلته تاسو ګورئ چې زمونږ ویډیو هم اپلوډ کیږي خو د ویډیو ریلیټډ چې کوم کیپشن یعنی ډسکرپشن په ډسکرپشن کې به مونږ د ویډیو ریلیټډ یو څو فقرې لیکو د 31 نه واخله تر 5000 پورې ورډز دلته مونږ لیکلی شو. نو د مثال د پاره ما تاسو د پاره یو څو ټکي ولیکل چې د نیچرل ویو اف مای ویلیج چې تاسو پوه شئ تاسو د پوهې د پاره دا یو ډیمو دی. بیا په اوکې باندې کلیک کړئ د اوکې نه بعد به تاسو په ایرو باندې کلیک کړئ او د ایرو نه بعد ستاسو ویډیو چې کوم ده هغه به بوسټ شي یعنی اپلوډ بشي. د اپلوډ کېدو نه بعد تاسو کتای شئ چې دلته بلیون اف پیپل چې کوم دي نو هغه راځي او ویډیوګانې اپلوډ کوي. دلته تاسو کمنټ سیکشن ته هم کتای شئ او لایکس ته هم کتای شئ چې تاسو څومره لایکس راځي د لایکس په ترو باندې هم تاسو ارنینګ کولی شئ. د دې سره سره د انوایټ په ترو باندې هم تاسو ارنینګ کولی شئ او ورسره که تاسو کنټینټ صحیح وي او تاسو خپل کنټینټ پروموټ کولی شئ نو تاسو په کنټینټ باندې هم ارنینګ کولی شئ. بل د مزې خبره دا ده چې په دې کې چې څومره تاسو کنټینټ کریټ کوئ نو هغه به ډایرکټ پر یو لځي. نو په دې ټایم کې چې تاسو څومره کولی شئ نو تاسو مینیمم چې خپل کنټینټ دی دا پروموټ کوئ خپل کنټینټ باندې تاسو فوکس ورکئ. دلته تاسو کتای شئ د ډیمو دپاره مختلف قسم ویډیوز چې کوم دي نو دا ما تاسو ته وښوده چې په دې باندې لایک څومره راغلي او څومره مینیمم خلکو دا واچ کړلي. نو چې څومره ستاسو کنټینټ زبردست وي نو ستاسو کنټینټ مونټایز کیږي هم او که څومره لایکس راځي نو د لایکس په ترو باندې هم تاسو پیسې ګټلی شئ. وزو چې مونږه انوایټ به څنګه کوو مونږ چې کومې پیسې ګټو هغه کوم ځای کې شو کیږي. دلته اوس تاسو کتلی شئ خپل پروفایل کې چونکې ویډیو ما اوس اپلوډ کړل نو په دې ځای کې تاسو کتلی شئ چې تاسو په ویډیوز ویو څومره راځي فالوورز تاسو څومره دي او تاسو څومره لایکس چې کوم دي هغه ګین کړي. د دې سره به اوس دلته مونږ په سیټینګ باندې کلیک کوو او مزید چې کوم آپشنز دي هغه به وګورو چې دلته به مونږ ریوارډ څنګه اخلو خلک به څنګه انوایټ کوو. اوس دلته د ارنینګ زموږ سره مختلف قسم میتھډز دي خو د ټولو نه اولنی میتھډ زموږ سره دا چې انوایټ یور فرینډز یعنی مطلب دا چې دا کوم کوډ زموږ چې دا کوم انویټیشن لینک دی دا به مونږ د دې ځای نه کاپي کو دا به مونږ په واتس اپ یا میسنجر باندې د خپلو دوستانو سره شیر کو چې په دې لینک باندې هغوی د اپلیکیشن انسټایل کړي او خپل اکاونټ کریټ کړي نو زموږ سره به یو کس دې ځای کې انوایټ شي. تقریبا په 2 ورځو کې که فرض که تاسو 15 کسان انوایټ کړو نو ستاسو اکاونټ به مونټایز شي او د مونټایز کېدو نه بعد تاسو تقریبا مینیمم په ورځ کې د 10 نه واخله تر $20 پورې ارنینګ کولی شئ. دریم ارنینګ میتھډ زموږ سره دا دی چې څومره تاسو لایکس ګین کړئ یعنی تاسو څومره کسان دي هغه تاسو د یو بل ویډیوز چې کوم دی هغه لایک کوئ نو د دې سره سره هم تاسو په ویډیو باندې ارنینګ تاسو کولی شئ. چې تاسو څومره کولی شئ تاسو د یو بل ویډیوز چې کوم دی سپورټ کوئ هغه لایک کوئ چې تاسو څومره لایکس ګین کړه د هغه نه بعد به د هغه مطابق تاسو ته ډالر چې کوم دی هغه میلاویږي. اوس به دلته مونږ ته پته څنګه لګي چې ما څومره ډالر پروفیټ وکړو نو تاسو آلریډي دلته اکاونټ ته لاړ شئ. په اکاونټ کې تاسو په کریټر باندې کلیک کوئ. په کریټر باندې د کلیک کېدو نه بعد به تاسو ته دا انټرفیس شو شي. اوس چې تاسو څومره پروفیټ کړی دی هغه به دلته شو کیږي او د کم سورس نام کړی دی هغه به هم تاسو ته دلته شو کیږي. دلته سٹارټ ارنینګ دی مونټایز سوپر لایکس دی او لیول اپ دی. که تاسو په ویډیو لایکس ګین کول غواړئ نو هغه باندې هم تاسو ته ډالرز میلاویږي په انوایټ باندې هم میلاویږي او د سره په کنټینټ مونټایزیشن باندې هم تاسو ته ډالرز میلاویږي. نو هم په دې طریقه کار سره زر تر زر خپل اکاونټ رجسٹر کړئ. لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. په بل ویډیو کې به ان شاء الله د دې نه مونږ پیسې څنګه راوباسو په پورا طریقه کار باندې هم پوهه کوم. نو که چېرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو د داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د لوی الله پامان.